خاغلو از غواړم خپل ځینی شرکتونه خرج کړم. خیرات دی خاغلی داود، کومه خبره ملو بحران سره مخ ده چې غواړی خرڅی کړی؟ دا ځلې وجه شخصي وجه ده. زه دوه وارثه لرم، له بده مرغه زوم په دې کارونو کې علاقه نه لري. لور مې ډېره وړه ده، دا کارونه پر مخ نه شي وړی خاغلو. ځکه خو له مطبعې او رسنی شرکت پرته تاسې کولی شئ چې هر شخصي شرکت مې واخلئ. زموږ او ستاسې ترمنځ چې کومه خپل منځ یې وه، هغه له منځه تللی؟ نه، ځکه خو مې تاسې دلته راغوښتی. بهرني پانګه اچوونکي ډېر دي چې غواړي زما شرکت واخلي، خو لومړی حق ستاسې دی. زه غواړم ستاسې بانکونه واخلم. ښاغلی جماله، دا مسله زما د بانکونکو له مسلکي کسانو سره شریکه کوي. که وړاندیز مو ومني نو بیا څه ستونزه شته؟ ها بندرونه مو زه اخلم. په دې اړه باید مشوره وکړم. که ښې پایلې ته ورسېږم بندرونه ستا په نامه کوم. له هغه چا سره چې مشوره کوي خدای دې کړي چې پولاد علمدار نه وي. له هغه سره یوازې په یو بندر کې شریک یم. زه چې مشوره کوم پولاد نه دی، زما نور ملګری دي. هغوی به څنګه ستا له دې کار سره جوړ راشي ښاغلی داوده؟ په داسې حال کې چې د امریکا جنګي بیړۍ په تور بهیر کې د تیارۍ په مهال دي، او تاسې دا بندرونه په ما خرڅوئ؟ څه پروا کوي ښاغلی قدرته، رومانیا هم د ناټو غړی ده، بلغارستان هم د اروپایي ټولنې غړی دی، اوکراین هم په یووالي پورې اړه لري. کوم بندرونه چې ما سره دي د پخوا په څیر زه یې سختن یم، خو بیا هم باید مشوره وکړم. ښاغلی داود، کومه چاپي رسنۍ نه لرئ چې صوتي وي یا تصویري وي چې درنه واخلم؟ تورن جانه، درته مې ویلی چې له رسنۍ پرته نور خرڅوم. په رسنیزه برخه کې مې چې کومه پانګه اچونه کړې تر اوسه مې ګټه نه ده لیدلې. هر څومره پانګه اچونه دې چې کړې وي نو زه یې درکوم. زه فکر پرې کوم، بیا خبر درکوم. دغه چې خرڅ کوم غواړم چې پوه شم بیا څوک زما په خلاف خبرې کوي، او په دې هر څه د پوهېدو لپاره غواړم چې رسنۍ مې تل له ما سره اوسي ښاغلو. ښه نو که زه د یو رسنیز بنسټ په جوړولو لاس په کار شم نو تاسو خو به څه نه وایئ؟ څنګه رسنۍ غواړئ جوړه کړي؟ ښه نو د نړیوالو رسنیو په څیر نه. زه تا ته وایم چې لومړی ښه فکر وکړه. دا کار که وکړې بیا به د خلکو په هره خبره کې ته یادېږي، ټولې اړیکې به مو تر څیړنې لاندې وي، ملګری به مو ټول په دښمنانو واوړي. ډېر فشارونه باید وزغمې، هم له سیاسي او هم له اقتصادي پلوه. چا چې ته دې کار ته هڅولی یې ښایي په دې مسایلو یې غور کړی وي. زه به تاسو ته دا ووایم چې زه له هغه کسانو نه نه یم ښاغلی داود چې ډېر اعلانات ورکوم. زه فکر نه کوم چې خو مسله سیاسي ده. نو د 50 کاله کېږي چې موږ سره ګډ کار کوو. که زه څه کمزوري ولرم نو بیا هغوی هم لري. ښاغلی داوده، ستاسې په دې پرېکړه کې هغه اسکندر څومره لاس لري؟ ښاغلی داوده، اسکندر له ما سره هیڅ اړیکه نه لري، له تاسې سره اړیکه لري. زه تاسو ته وړاندیز کوم چې په ډوبې شوې بیړۍ ځانونه مه ور اچوئ. موږ په ډوبې شوې بیړۍ کې نه یو ښاغلی داوده، بلکې ورپسې یو. دا چې هغوی ته خبر نه یو ورکړل شوی امکان نه لري. هغه کلي ته زما ورتګ درې ورځې وړاندې ټاکل شوی و. قومندان صاحب، ادن نه به څوک سازمان ته خبر ورکوي؟ قومندان صاحب ښه وایي، نښه ویشتونکي چې راکت ولي نو خامخا څه نښه لري. دا برید ستا د وژلو لپاره نه و، بلکې د دې لپاره و چې تا وویروي. زه هم له تاسې سره همغږی یم. د قومندان صاحب دفتر دی. یوه شیبه قومندان صاحب، هغه هلک پوش راغلی او تاسو ما ته امر کړی و چې خبر مو کوم. راځئ چې وګورو چې دا امر یې له چا اخیستی. سمه ده، درځو. له ښاغلي قدرت سره اړیکه ونیسئ، غواړم ورسره وګورم. په سترګو ښاغلیه. ما
زبس پوشم چې د دولت بودیجه ولې دومره زر خلاصه شو جیم جانه. که بندیانو ته داسې خوږه ډوډۍ ورکوئ نو بودیجه خو به هرومرو خلاصیږي که نه؟ ښاغلیه، یعنې تاسو بندي نه یئ؟ بندي یم، ټول عمر د دې شکر په ناروغي باندې بندي یم جیم جانه. رازه هزار باشی جانه، رازه رازه. ده خاغلی قدرت لخوا خبر را غلی هاگوی پخپلو عملیاتو که بریالی شول مطلب سادی پاشاوی ری دلائی. ده حیران تیا خبره ده ما پیژنی. زویا، دا کار دی د چا په امر وکړه؟ په دې بد وضعیت کې په روغتون کې یې. ګوره زویا، چا چې ته په دې کار کې ورګډ کړی یې، خپله او کورنۍ یې مازې کوي. زه داسې فکر کوم چې په دې ځوانۍ کې په ښو کارو باندې باید بوخت اوسې زویا. که ته له ما سره مرسته وکړې نو زه ژمنه درسره کوم چې ټول عمر به دې معنوي او مالي مرسته کوم. تا ته چا زما د وژلو امر درکړی و؟ اوف، دښمنان دې برباد شه قمندان صاحبه. خیر اوسې ښاغلی قدرته. په دې هېواد کې ژوند ستونزمن شوی، اوس نو وژنې او ترور زموږ د ژوند یوه برخه ګرځېدلې. انسان هیڅ نه پوهېږي چې څه وخت به له منځه ځي. نو دا ملت او دا هېواد تاسو ته اړتیا لري. زه له تاسې هیله کوم ځان له موزرو کسانو او دښمنانو څخه لرې ساتې قمندان صاحبه. مهربانی وکړئ. نوش جان نوش. دلته کېده سمره خغنیه. خیر سی وروره، کور دی ودان. مورو څنګه دې خوښه ده چې یو ځای سره کار وکړو؟ مطلب دې څه شی دی؟ دا کارونه مې هیڅ نه خوښېږي ګرانه. زه یو مسلکي انقلابي یم. سمه ده، نو بیا غواړې چیرته لاړ شي؟ سازمان هم ستا د وژنې په هڅه کې دی، دولت هم ستا د نیولو په هڅه کې. څه وایې که قهوه پلورونکی شم بیا مې نه نیسې شمو؟ په دې کارونو کې پیسې ډېرې ضروري دي. ما ته لکه پلار نصیحت مه کوه. پیسې اړینې دي، پیسې اړینې دي. زه هم پوهېږم چې پیسې اړینې دي. له موږ سره ډېر ځوانان دي، هغوی د انقلاب په تمه موږ ته راغلي دي، له موږ نه هیله کېږي. ښه نو مطلب چې دلته یو څوک باید دې خلکو ته د انقلاب په اړه یو څه زده کړي. مطلب دا ځوانان په سمه توګه وروزي. ای شمو، ما هم احساساتي کوه، ډوډۍ خورم. مطلب دې څه شی دی؟ رښتیا ووایه. نه نو، په دې پورې څه اړه لري؟ ووایه څوک وژل غواړې؟ ډېر خطرناک دی مورو. شامو، چې ومې ویل ووایه، بیا ووایه. یو کس دی مورو، په دې کار کې دومره پیسې دي چې یوازې په ترکیه کې نه بلکې په ټوله نړۍ کې انقلاب کولی شو. ښاغلی مورو، Oh.
ها.